دا وګوره نجيبه، دا وګوره نجيبه عبدالعزيزه، بل کال دې غره ته راخېزمه، په اسانو کې خلک راخېزي. دا واورې غر ده، اوس موږ روان یاست ویلې. سونیا، ایمان، دا وګوره پتر، هاو انشاءالله. دا وګوره واورې کې روان یاستو، لالا دې داسې واورې کې روان ده. ماماګان دې لاندې پاته شول، را نغلل ماماګان دې غونډ پاته شول، تکړه نه دي الای، بېکاره دي غونډ پاته شو. دا وګوره موږ واورې کې، دا واوره ده هینې، دا اوبو ته وګوره عبدالعزیز، اوبو ته وګوره. دسې په دې کال لیدلي نه؟ وای وای، دا وګوره اوبه دي، واوره ده. خطا کېدلو چانس سا پکې نجيبه. دا وګوره پاس راوختل په منډه، دلته راتلی سي. دا وګوره، دا دا یوټیوب کې اچوم تروزه، موبایل کیمرا کمزور ده، حالات خراب ده. دا وګوره، دا وګوره مخامخ، دا وګوره نجيبه عبدالعزيزه، دا وګوره څومره پاس راختلی یاستو. واورې ته ګوره، دا مخامخ واوره ده، واورې غر ده. السلام علیکم. دا وګوره نصر الله کاخیل، سمیع الله کاخیل، شانه بشانه مار سات کړی. سپتا کاخیل